Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Pentru în clasă că văzut asta tarica chem. De hair vala portugom, o de grafing, de cutting tarica văzut asta chem. Belt vala portug că vom angada chumun lexiat, e chul la normal belt vala portug ce cami. Aici că chumun că chumra chum du, dar vei nevoie de chum la unde se va du. Rostum aici masă că capra dar e pe isa par nevoie pe kick dama. De gold amen vala camis video matas să reșier căr de omi de jetas sub cătele ore pasan vătina ce li se căre. Nu ce de edi, de belt vala portug, de grafing, de cutting tarica, dar cu pe belt vala șarvar ce de endi că omanga da, chumun vala jorocile chum pe kiziat. De de par va tu nu mai cum mangi ce cum n-a păcat zăvata asta gana tu ai nu. De par tu cu doar ce de a mangta senti sinci ani vode și încă păcat din. Or asen ce de a mangta sare ce de inci păcat din. Pensa ce de a mangta sare panc inci păcat din. Sare panc ne ce inci apuri ani pinz din mieș pe inci am mangi pensa ce idu. De cu la vale va mangi de capri pe sab să rugi ce sum rezum să ca capra de a chi mânta pe pământ pe ce ghir ce idu. Bel ce de cam de mă pe ciobi sinci ce idu ia bai sinci că ta să fitting bel păcari. Ta să bai sinci ce idu costasu. Bel la culau cu aghinta sus 24 incha ke de de bel lambai che kam da aga mang 7 incha bri ani 2 incha 30 incha mang pakai pensi u gadwale nu raja che pakhpal khail na pande was da usta the graphing or the cutting tel ka kham to lama ke khoda kapri che sumra un chni se da bati na mang basu poje samang parto go gadwale kam aga mang sakau u der shincha vă deschinți na vomanga pe la uva suda vă încă zomanga vă de belt răși. E da da gade mani mă încă pe capra pe tira care xoda le da gade zomang silai kisi. Vă încă isați na ma de belt uva să. Ni mă încă pe ma silai de pară da gade capra tira care xeda. Nor vă deschinți zomang de partu cu gadua le de senti sincă. Do încă opa care manga pensi folding de pară kikdu. Na da da gade patari na ni ani care ocum celui încă bani vă zomang nisan răși. Da capra vă uzda pe serabrac cu capra da gade pe de taraf pani ma da serabrac care crela. Și de unde care vă dubare eu să ta su confirm că خپل ناب چې داسې نه چې پکې کومه به شي نو هغه به یو با سي سات ان زمون د بیل حساب دی نه من چې په کپړه تی با سودا غل سلای حساب دی و دې شین چې دا هم ته تیار پر تو پکار دی او دا دو ان چې پکې چې دا پکې ما د سلای لپاره نیول لږه موږ پکې پینسي فولډینګ ورکو دا غل دا ما د پینسي د وګدوالي حساب لګو ام پر تو چې موږ کله کټینګ کوو نه کې د پښلوار کې کول لمبای اند پر تو ټوټل وګدواله خو چې کله موږ بیل والے پرتو کټینګ کوو دا هغه نه بیا موږ چې پرتو ټوټل وګدواله څومره دی یعنی کدا زمنګ اته دیر شینچا یا و دیر شینچا زمو پرتو دی دا و دیش دی د دې نو موږ له بیل حساب وباسو بیل سره چې دی نه موږ و انچا کپڑا نیسو بیل چې دې د خپل پسند مطابق هم تاسو کم زیات کولای شئ او د کټ پیسې باندې کم زیات نیولای شئ چې کوم خو یا کوم چې نو کو کدونه واړه دي نه و دي ځان له پنځنی منچا بیل ونیسي لمبای کې شپږ انچه دی ونیسی شپږ نیم دی ونیسی دا اوس یو درمیانه غوندې نه تر پدې کې به و انچه ونیسو او چې چا کد لوی نه غوزانه تر اته انچه پورې د بیل لمبای کې خودلی شي اوس چې د اندازه مونږه ټوټل ناب دغه دی پوره شو اندازه مونږه د پنسي حساب راځي او باقي به پکې نیمه انچه بره سلای نه راځي اوس دا کپړه چې د اندازه دا سره برګ کو دواړو طرف نه مونږه برابر کړل دا اول اوور فرنٹ باندې دی او دې کې د پاڼو د ډیزاین دغه دی پورته طرف ته تللی او دا کپړه چې ما دا سره برګ کړل نو دا غلې دې طرف نه غولو نه بیا دا غدي په کاته طرف ته روان دي نو په دې وجه باندې به وسه دا کټینګ کام چې دې غولو نه چې دې دا په یو روخ باندې راشي کنده بیا په یو پینسه کې زمون په یو روخ روان دي او په بل پینسه کې زمون په بل روخ باندې روان دي اوس دې ته غولې دې غولو نه بر طرف ته دي دا یو پینسه مونږ داسې کې دوه بل طرف ته مونږ بار تر اولو همیشه یاد ساتي ٹراوزر چې کلم کټینګ کوي یا پرتو کټینګ کوي چې هغه بیلټ باندې چې ساده پرتوږي نو بند طرف چې دغه بار طرف ته راځي کولا طرف چې دغه به مونږ ته راځي اوس دا چې دغه د دې ګورونم په پاسه طرف ته راغله پورته طرف ته دي او دا یو کپړه چې په ما سیټ کړل د دې ګورونم پورته طرف ته دي دا دواړه طرفونه چې دغه دی بندي دا ما وته طرفونه دواړه دغه دی کولاو دي اوس چې دغه په دې کې باندې شان لګو دو پرتوګ د لمبای او غدوالي اوس چې دغه دلته کې مونږ د پنسي د غدوالي نشان ولګو وینچ د بیلډ حساب دی نه ما دغه دی وباسو دلته کې چې دغه په ګوډه شینچ باندې زمونږ نشان ولګي پرنٹڈ کپڑا دان تاسو ته نشان لږ مشکل سره ښکاری کې خو غور په وساتئ دلته نو د بیلټ حساب چې موږ به سنې مې چې د نومه پکې نشان ولګو د سلای د پاره و دې شین چې نشان زموږ دلته کې ولګې د باقي زموږ فولډینګ د پاره او په کار راځي د پنسل د کولاوالي د پاره موږ به نشان لګو 5.5 انچ ان پنسل انچ زموږ پنسل دا پنسل یې تر شپږ انچ پورې به د زیش پنځ انچ باندې نشان دغه د لګامو اضافي سلای د پاره پکې ما دغه دویم لاین راخو چې دا کله چې تاسو ته کټینګ کام نو زه تاسو ور سره سره ګاډ کم چې کوم کپڑا زمونږ د کم ځای نه وته دا اوس دا چې و دا مونږ د پرتو لوګو دوالي دی وی پینسي حساب سره کټینګ وکړو
د بل حساب سره کو دواړه پنسي یو بل د پاسه کې خو دلې دغه د ګرافینګ په د لمبای حساب او د پنسي د چوړای حساب سره وشه چې کته نه کوم در وګدوالي نه کوم کپړه زمونږ د پرتو بوتي وا هغه کپړه دغه د ما داسې په څلور ځله باندې برګ کړل ده ا دادم دا یو پیسې دغه د دننه د دې لپاره پکې دغه د ما په چاک باندې مارکینګ کړ دې چې مونږ ته پکې حاشیه ښکاري او ا دغه د په څلور ځله باندې ما برګ کړ د ګیرواله پرتوګ دې نو د دې کولاواله چې دې انداز مونږ دغه دې په 25 انچ باندې 25 انچ دا چې مونږ کولاو کو د دې نو 50 انچ کولاو پرتوګ ګوندل شي نو ګیرواله پرتوګ لپاره دا کافي دی اوس نیمه انچ باندې به مونږ نشان ولګو دا به مونږ د بیک سره سلای کول لپاره پکارېږي دلته نه به هم 1 انچ ته نه مونږ ماینس کوو چې وو انچ ته نه مونږ وبا سندر د کې وم څوار لس انچ باندې به زمنګ د خفتګ نشان راځي چې کوم ته آسن وای او نیمه انچ چې ده دا ور سره مونږ کته طرف نه سلای د پاره ونیسو نو دا ټوټل نشان زمنګ دا غدې را په څوار لس نیمه انچ باندې د دې نه علاوه وو چې ده زمنګ د پنسي نشان اگر ته نو مونږ سکل کیدو او لاین بل رو کوم ته آسن نشان زمنګ تر دې ځای پور راغله تر دې ځای پور به دا سم مارکینګ پیو کوم او په دغه جوړ کړی ग्राफ पांडे बहुत स्मूथ कटिंग होगी ताकि भैया वोड़ के निशान मिले तो जिकल पेंसा मुंह फोड़ को मुंह पति बांधे भैया बराबर जंग पेंसा फोड़ शिदर धने पे कई दिन आप चार पांडे मार्किंग कर दे द कपड़ा मुंह पचालोर जल ब्रांड का कर उन्दा तरफ तो दीची वो अगबन वो अगबन तरफ उम्मा कुलाओ को وځ دې ځای کې چې نه یو وړو کې نشان به داسې کټول کو چې زمونږ دا چونه چې کم دي پر تو کې چولو ټایم کې بیا په اسانه باندې په سنټر راشي او دلته کې د کورنر د پاره هم یو وړو کې باندې کټول لګو د بیلټ پاره هم په کپړې کې دلته کې نشان لګو پهلا تقریبا دلته کې ځې نشان لگا ما په 23 انچ باندې 23 انچ په ماته تیار بیلټ پکاري او یو انچ دې هغه سلای د پاره ایکسټرا ده دا د بیلټ په حساب باندې ما نشان ولګاو او کپڑا میرا فولڈ کرلا اوس چې دینو دی کې به موږ نشان لګو چې څومره موږ ته نفي پیسې پکاري کپڑا ودا سره برم کو کوم دا غو نو رست ودا سي پدي طریقا باندې کې دې نشان به لګو نیمه انچ چې دې هغه به نشان راځي دلته کې دا جی طرف ته دلته کې جی طرف ته نه جی طرف ته موږ ته فولډینګ لپاره ضرورت نشته فولډینګ خو همیشه ځکه کې چې کپڑا تارونه ته نه نوځي اوس دا غو په 1.5 انچ باندې موږ د نفي لپاره نشان ولګو او د دې نه روس په 7 انچ زمونږ د بیلټ نشان ولګي اغه انچ دا غو سلای د پاره ونیسو نو ټوټل د نشان نشه زمونږ له اغه انچ بیا 7 انچ بیا ورپسې اغه انچ په دغه طریقې باندې د دې ځای کې نشان ولګو اغه انچ ډېر انچ دا زمونږ د نه فیس اپ ټوټل لارډ لارډ 7 انچ زمونږ د بیلټ لارډ اغه انچ زمونږ د بیلټ سره او ګیره سره سلای کول د پاره اضافه ونیسو اوس په دغه لاندې ځای نه تر دې پورې راکو او کټینګ به وکړو دې طرف ته دغه زمو نشانو نه ولګي دا په دغه طریقه باندې بدی ځای کې نشان لګو بیل برا فولډ کړئ دې ځای نو پهل نشان په 1.5 انچ ولګي دا 1.5 انچ نه روستو دلته کې په 1 انچ نشان ولګي دا نیم انچ به زمو دلته سلای کې لار شي برنه باندې پر لار شي او دا زمنګ بیل کټینګ شو دا تر دې ځای پور زمنګ کټینګ وشو او دا یې سچې دا به چون شي او دې بیل سره به سلای شي په څه طریقه باندې دا چونواله پر توک سلای کیږي د دې ویډیو هم زاسو لپاره جوړ کوم او اپلوډ به کوم که ویډیو خو خوښه نه لایک کړئ نور سره شیر کړئ چې هغه ته نم فائدې وچته کی او که په چینل باندې نه وی نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آیکن دباوئ چې د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو په وخت باندې درسي که چېرته تاسو په سلای کې څه مشکل هم په کمنټ کې تاسو کولای شئ نو ان شاء الله په خپل نوې کلاس کې بیا ملایګو د دې سلای سره تر هغه پورې دا نه پامن